دیتن کی منگا سیٹلائٹ کیو اکبر سے پروت رو سڑے شیرے کو دا خکلی ندی دوی میکلا په قلار پریدی او کلا می ګل په زکه پریدی کلا خار پریدی در دې خلای ور کړی دا او یو د جنت یو ټوکړه کوم غوته یو نو دا به غلط نه ای حضرت فرمای چې ټول انسانانو لا په کال کې کم سے کم سیر صحت لپاره یو پیرا وتل پکار دی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر من کتن کو یز البیا عام نظر پروگرام سر اساس خدمت کے حاضر ماں نرنی پروگرام کی منگ ان شاء اللہ ڈیر خواگمر گری سر دی روان یو دا شانگلی ڈیر خیستہ علاقہ چورتا خالی صاحب کم سے ویلیشی مارتوبہ ویلیشی جی مارتوبہ تراون یو ڈیر قدردان مل گری سر دی تاسو ته ویڈیو کی خیمم ان شاء اللہ منگ سر اسے گئے ڈیر خوندور پروگرام دے بس پیادہ تو کراؤں جسے پیٹرول تاستہ پتھر نہ ملاوی گنو بس منگوس پیادہ بزوخا دا ملګری هم ستړي شو دی ونې ویښته کېناسته ډېره ښایسته ونه ده ډېره زبردست یار ماشاءالله بس ملګري هم لا نشته او لږ لیټ دی موږ به لږ دمو کو دی ونې ویښته ډېره ښایسته ونه ده ماشاءالله سوري ته ناست یو بدل اکبر صاحب دمه پکې ښه ده که نه ډېر ښایسته دی موږ کته نومن ته چې کوم مخامخ دی دی موږ انجوای کوو هغې نه خوند دارو تاسو ته هم ښیم چې موږ ناست یو ملګرو ته انتظار کوو او کتا خلق لیا رہے دا وګور نال شروع دے نال یہ تو وی نے جگڑ سی دینے وچ چاول پیدا کی ہے نا اسیں پلارم لگا سٹے اوکڑا التا مل گرے او پکے ہاں شربتم تیار کرے دے شربت کو انشاءاللہ بیا مخ کی جو
دا نظارہ لگو گورا یقینو کا ز آزاد کشمیر تم تلے ماں خما دوبرا خستہ زیال تم نے دلی دلے کم چل ترے دے کور تو گورا او بیا دسی دی بو تو گورا مخامخ دی غرونو تا جی قدر منو کتن کو دے وقت منگا پھری تے منگا کم سٹاپ تے اگے تقریبا راوڑ سی دی کی دی شلک نورم لاڈ شو او ماشاءاللہ دل دے سے تو بوئی جی تو سب کالی شاتا دیر زبردست او چلم دا پخلی کم سیٹنگ جانو اگر روان دے انشاءاللہ نیچرلی جی کم درستخان دے جی آگا درستخان سجاؤ شیر خیر